دوستم د وارسان زوی د چفرهار صالح داګو سیدن کې چې په حال بخار کې می کورو او ما سره یو امسین فی د عشق کې فاجت کولو او زی جذب کړم او د عشق ته حواله کړم او ته به چفرهار ته دالم چفرهار کې به زو کې تبو وتم چې مون کومندان ریاض مشهور بدر مونی بدری باندې وو ای سره م فاجت وینا کې به مې درې مې شي فزو کې تیرې کړې هغه نه بعد به دا کرشن کوفی راکړه اگر نه بعد ګډالما نری بوتا طالبان سره جنگ وو دول جنگ وو کې به مې درې مشتي یو تیر کړی زه ها حق نه دا هیل لرم چې دا هیڅ ته تک مخه وای دا وی جنگ جست ورځي دا بس سی ولې دل دی او زه په خپل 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 خیمه نه ما زمانو مون ته د غرام فاروق زما د مدا ټول سالي وسیدن کې نه باندې کړی دا درې کال مخکې چې شام د هیڅ ته چا ته کوم نور په ټیکو کړم نو کاری بلال سره ورته